یو ځلې بیا تاسو ټولو ته په خپل یوټیوب چینل باندې هرکلی وایم. نن موږ تاسو له اسلامیک بینکینګ والا داسې ټاپک راوړ دی کوم چې مرابحه فاینانس هغې ته ویلی شي. دا به موږ وایو چې دا څه ته وایي، د دې فیچر څه دي، نور په دې کې دننه څه دي، دا ټول به موږ څه کړو، ښه ښکلې به تاسو ته بیانو، ښکلې په ډیټیل سره به تاسو ته وایو چې مرابحه فاینانس څه ته وایي. دا ټاپکس موږ تاسو لپاره په پښتو کې ریکارډ کړو، دې لپاره چې تاسو ډېر ښه په دې باندې پوه شئ. او اسلامیک بینکینګ په یوټیوب باندې ښه ډېر لیکچرز اویلیبل دي، خو په پښتو کې به ډېر کم وي. نو که تاسو زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ، د دې سره به موږ ته نور موټیویشن راشي، نو موږ به تاسو له نور لیکچر ریکارډ کړو. نو راځئ چې وګورو چې مرابحه فاینانس څه ته وایي. د دې ډیفینیشن څه دی؟ نو Murabaha Finance dې ته وایي چې Murabaha is a particular kind of sale where seller expressly mention the cost it has incurred on purchase of the asset. Murabaha Finance زموږ سره هغه پارټیکولر قسمه سیل دی. سیل څه ته وایي؟ څه شیز چې څوک خرڅي، هغه یو سیل ټرانزیکشن دی، څوک پکې څه خرڅول غواړي. نو سیل دی زموږ سره، دا زموږ سره یو سیل دی په کوم کې چې سیلر کوم یو کس دی هغه څه شیز خرڅي، نو هغې ته څه وایي؟ هغې ته سیلر وایي. نو سیلر په دې کې زموږ سره څه چلو کوي؟ په هغې کې زموږ سره دې مینشن کړي، څه به کې مینشن کړي چې خرچه څومره راغله ده په دې پراډکټو، په دې دا کوم پراډکټ کوم چې موږ خرڅو، کوم قسمه پراډکټ دی یا کوم قسمه ګوډز دي، په دې باندې خرچه څومره راغله ده، او موږ چې کله دا اغستو نو په دې باندې څومره خرچه راغله وه، او دا چې موږ کله په تاسو باندې اوس در خرڅو نو موږ په دې کې څومره ګټو. دې بل کس ته به دا کوم کس چې دا شیز خرڅي، دا پراډکټ و، دا په یو بزنس یا په یو کس باندې څه پراډکټ خرڅي، نو هغه څه دي، هغې ته هغې کس ته موږ سیلر وایو. دا سیلر به څه کي؟ د بایر ته کوم کس چې بایر کوم کس ته بایر اغستونکي ته وایي او سیلر خرڅونکي ته وایي. نو سیلر خو به یو شیز خرڅي که نه، نو چې یو شیز دی خرڅي نو دی به د بایر ته څه وښایي؟ دی به د بایر ته د هغې خرچه وښایي چې د یو کس دی، دا یو کس ای دی، فار اگزامپل موږ له ای نوم ورکړو، بل بي، دا ای څه دی؟ سیلر دی او بي بایر دی. ای یو شیز خرڅي، یو پراډکټ خرڅي په دې بایر په دې بي باندې، نو ای ولګي د بایر ته به دا سیلر چې کوم دی، دی به د بایر ته د دې پراډکټ دا کوم چې دی خرڅي د دې کاست به ورته وښایي چې خرچه پې څومره راغله ده چې کله دا موږ اغوستو. او بل څه دی؟ بل د دې کې موږ ګټو ستاسو نه څومره، دا ولې په دې کې موږ ستاسو نه ګټو څومره او په دې خرچه څومره راغله، دا به دې بایر ته ښایي. د څه دپاره به ورته دا ښایي چې د سیلر پیسې وګټي، په څه باندې؟ په دې پراډکټ باندې، دا دې چې کوم خرڅي. نو دا ولې موږ په دې کې داسې خو چېرته نه یو، دا ځکه داسې یې چې دا موږ اسلامیک بینکینګ وایو. دا د اسلامیک بینکینګ ټاپک دی مرابحه فاینانس. نو په هغې کې موږ ځکه دا وایو چې اسلامیک بینکینګ چې کله موږ په دې کې نور خپل دغه وکړو، نور که ایډیشن پکې وکړو، نو دا د دې پالیسۍ دا کوم اصل روح چې دا موږ مسح کړو، نو د دې پالیسۍ خپل اصل روح دا دی چې په دې کې به سیلر د بایر ته څه مینشن کړي، څه به ورته ښایي؟ کاسټ و خرچه د دې پراډکټ چې کله دا اغستو، او بل څه دي چې موږ اوس تاسو نه په دې کې پرافټ څومره کړو، نو دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ مرابحه فاینانس وایو. په مرابحه کې به یو سیلري او سیلر به یې پکې، دې ته موږ سیل ټرانزیکشن وایو. بیسیکلي دا سیل ټرانزیکشن دی، دې کې به یو سیلري او بل به پکې سي بایري. راځئ چې مخکې ځو، اوس موږ نور په دې کې وایو. دا زموږ سره مرابحه انټرست، په انټرست دا دی چې دا زموږ سره د سود په بیس باندې نه دی، سود په بیس باندې دا زموږ سره بیس نه کړي. دا زموږ سره سود هغه دی کوم چې په اسلام کې څه کنسیډر کېږي؟ ربا سود دی. نو دا زموږ سره په سود په بیس باندې نه دی، دا په څه باندې دی؟ دا په هغې ټایپ اف، دا هغه قرض دی کوم چې څه اکسیپټیبل دی فرام د کریډټ سیل انډر شریعه اسلامیک ریلیجیس لا، کوم چې دا زموږ سره هغه ټایپ اف کریډټ دی کوم چې زموږ سره په اسلامیک ریلیجیس لا څه کې
پای کې زموږ سره اکسپټیبل دی هغه دا اکسپټ کړي چې او دا جایز دی دا کم ټایپ اف دغه چې موږ وایو مرابحه هغه اسلامیک دا وایي چې او دا جایز دي دا سود نه دی سود بیس نه دی په دې کې یو مین دا خبره ده اوس په دې کې موږ د سیل خبره کوو په دې کې بس موږ وایو چې سیل څه دی سیل هم دې ته وایي چې یو کس شیز ایکسچینج اف تھینګز څنګه چې یو کس څه ورکړي او په بدل کې د بل نه څه ریسیو کړي دې ته څه وي دې ته سیل وایي فار ایگزامپل اوس چې موږ څنګه ووایو چې یو کس پراډکټ ورکړي او بل یو سیلر دی بل بایر دی یو پراډکټ ورکړي بل یې واخلي دا زموږ څه شو ایکسچینجینګ وشو د څه شیزو دا یې پراډکټ و نو ایکسچینجینګ وشي د څه value with another things of value with mutual consent نو په mutual consent باندې چې دواړه پې دغه نو پای کې زموږ څه شي ایکسچینجینګ وشي نو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ سیل وایو اوس موږ مخې ته وایو چې سیل کې نور څه دي بل کمپوننټ اف ویلیډ سیل د سیل خبره موږ ولیکو د سیل خبره موږ ځکه کوو چې موږ ووایو چې موږ په دې کې د سیل دا د سیل ټرانزیکشن دی دا موږ چې کوم وایو دا بیسیکلی څه دی دا سیل ټرانزیکشن دی نو سیل خو صحیح شو خو په دې کې بس موږ د ویلیډ سیل خبره کوو د ویلیډ سیل خبره به ځکه کوو چې هغه سیل کوم چې په شریعه اسلامیک ریلیجیس کوم چې اسلامیک لاز دی چې هغه دا ایکسپټ کړي چې دا سیل داسې ویلیډ دی دا داسې ایکسپټ کېږي صحیح دی نو موږ ځکه په دې کې د ویلیډ سیل خبره کوو هغه سیل کوم چې ویلیډ وي د څه د ولې ویلیډ وي د څه په باره کې ویلیډ وي ویلیډ ټو اسلامیک ریلیجیس لا سیل دی د مسابقې کې یو سری کنټریکټ دی او بل افر اکسپټنس بایر اینډ سیلر کنټریکټ په دې کې څنګه کنټریکټ کېږي کنټریکټ خو د بیسیکلی کنټریکټ د دوو کسانو په منځ کې د څنګه کنټریکټ کېږي یو کس به یو شیز اپر کړي او بل به اکسپټ کړي یو کس به چې زه دا شیز اپر کوم بل وي چې او دا زه اکسپټ کوم نو په دې کې څنګه یو بایر یو سیلر راشي یو کس به یو شیز اخلي او بل کس دی هغه به یو شیز خرڅي دا زموږ سره بایر او سیلر به راشي بل سبجیکټ میټر به څنګه چې کوم پراډکټ دی دا پراډکټ دی د اونرشپ څه دی ایگزسټنس څه دی اونرشپ څه دی پوزیشن څه دی ویلیویبل دی که نه سپیسیفیک دی که نه دې کې خو موږ د یو پراډکټ خبره کوو که نه ویلیډ سیل بیسیکلی یو پراډکټ سره به ریلیټډ دی که نه سیلو موږ به ګورو چې دا سیل د چا په اونرشپ کې د چا په دې باندې اونرشپ دی پوزیشن د دې پراډکټ شته که نشته سپیسیفیک دی که نه د حلال پرپز دپاره دی که د حرامو ډیلیوري به یې مونږ ته څنګه کېږي مونږ ته به څنګه رارسي دا ټول شیزونه مونږ به څه کې ګورو په ویلیډ سیل کې بل پرایس دی پرایس به څنګه کوو کوانټیفاید او سرټن هغه پرایس به مونږ دغه کوو کوم چې به کوانټیفاید دي کوم چې داسې به نه چې ځانه خو پرایس هغه کړي دی بیا څه خلکو ته کې مطلب څه پته هم دي چې دې پرایس دا څنګه ایښودی شوی دی یا به اوس د دې مخې ته څنګه دغه کېږي نو داسې به نه هغه پرایس کوم چې بالکل هر چاته واضح چې او دا دې پراډکټ داسې پرایس دی داسې به نه چې پرایس یو وي مونږ پکې نور ځانه کنټریبیوشن وکړو مونږ له بل پرایس څخه کوو نو پرایس به یې کوانټیفاید او سرټن وي بل پوزیشن به مونږ ګورو نو پوزیشن مونږ به دا ګورو چې فزیکل پوزیشن شته که نه موستلی داسې چې په اسلامیک دغه کې دا الاو نه چې یو پراډکټ پوزیشن نشته او ته به هغه هر څه اخلي نو دې ته به ګورو چې پوزیشن شته که نه کنسټرکټیو دی که نه پراډکټ چې دی دا فزیکل اویلیبل دی که نه هسې داسې دی نو دا ټول خبرې په څه کې راځي دا په دغه کې راځي انسټنټ اینډ ابسولوټ او انکنډیشنل دا ټول خبرې څه دي دا په دې ویلیډ سیل کې راځي سیل به هلی ویلیډ وي چې دا ټول پکې خبرې پکې موجودې بل څه دي بل زموږ سره فیچرز اف مرابحه د مرابحه کې فیچرز څه دي مرابحه فاینانس څه ته وي بل مرابحه فاینانس دی مرابحه فاینانس دا زموږ سره هغه دا زموږ سره دی از ناٹ ا لون ګیون آن انټرست اوس موږ د دې نه مخکې ووایو چې دا زموږ سره هغه لون نه دی کوم چې زموږ سره ربا کنسیډر کېږي دا زموږ سره هغه مرابحه فاینانس زموږ سره دی دا زموږ سره هغه لون نه دی کوم چې آن انټرست په انټرست باندې اټ از ا سیل اف اسیټس پر کیش ډیپریټ پرایس دا زموږ سره سیل دی خو د څه دی هغه اسیټسو کوم چې موږ په پیسو باندې کوو چې یو پرایس وي نو هغه سیل یو پرایس دی پراډکټ مقرر دی بل لازم سره it is the obligation of the seller to disclose the cost and profit to the buyer دا موږ په لومړي کې وایو چې دا زموږ سره د
فرض دی د سیلر چې هغه د دې پراډکټ پرایس او کاست وښایي بایر چې اخلي دي نه. بله دا خبره ده چې بدې کې به پریش ایسیډز وي په مرابحه فاینانس کې. مرابحه فاینانس به صرف یوز کیږي د څه لپاره؟ د پریش ایسیډز لپاره. داسې نه چې کوم تا راوړ د یوز کړي دی بیا پکې دوباره هغه خرڅېدا نه دی. سوري کمپنی نه چې ته کله پریش ایسیډز راوړې هغه به په مرابحه فاینانس کې موږ دغه کو دا هغه به پکې علاوه بل څه دا به د دې لپاره یوز کیږي. بای بیک ارینجمنټ بني دا پکې منع دی په دې کې چې ته یو شیز واخلې بیا یې واپس راوړې یو پیره د ټرانزیکشن شوی دی تا واپس راوړو چې دا شیز نو دا به پکې سي دا پکې دا شیز به دې کې سي دا د دې ایکسکلوډ دا ځکه چې دا په دې کې الاو نه دی موږ د دې نه لومبي و چې دا پروهیبیټډ دی په دې کې. بای بیک ارینجمنټ چې یو شیز تا اغوستی دی هغه ته دوباره راوړې بیا یې دوباره په دې کې اخلې هسې کوم شیز چې الریډي کوم پراډکټ چې الریډي پرچیز شوی دی نه دا څه دی د یو کسټمر چې پرچیز کړي دا په دې کې الاو نه دی. بل پیچر د دې څه دی بل د دې زم څه دا پیچرز دي دا تاسو وګورئ انشاءالله تاسو به سوري تاسو به سمجھ کې راشي چې د دې دا نور ایکسپلینیشن سره کړي دي دا ځکه په دې کې داسې. بل فکس پرایس سیل دی ورکینګ کیپیټل ریکوایرمنټ دا مونږ د څه دپاره کو نو مرابحه فاینانس مونږ د څه لپاره یوز کو چې ورکینګ کیپیټل لپاره بیسیکل دا مونږ یوز کو. However, it cannot be used to meet liquidity in simpler value. بل زم څه دی د زم سره یو فکس پرایس سیل دی زم سره نارملی دا زم څه ډن بای شارټ ټرم دا زم سره فکس پرایس سیل دی او دا نام زم سره څه دپاره دغه کېږي د شارټ ټرم دپاره. اوس په دې کې زم سره 3 ماډل دي د مرابحه فاینانس ویریس ماډل اف مرابحه فاینانس 3 ماډل دي هغه به اوس موږ په ایکسپلینیشن سره ووایو چې څنګه 3 ماډل دا دی سوري 3 ماډل دا دی چې ماډل 1 کې زموږ سره 2 پارټي ریلیشنشپ دی 2 پارټي ریلیشنشپ دی ماډل 2 کې 3 پارټي دی او په ماډل 3 کې بیا 3 پارټي ریلیشنشپ دی. په ماډل 1 کې زموږ سره 2 پارټي ریلیشنشپ دی یو څه دی یو بینک دی او بل کسټمر دی. مونږ دا وایو چې په ماډل 1 کې 2 پارټي ریلیشنشپ دی یو کسټمر دی او دا هغه څه پراډکټ پکار دی او هغه ډایرکټ یو بینک ته اپروچ وکړي چې زما دا پارټیکولر پراډکټ پکار دی او بینک هغه له ډایرکټ ورکړي بل یو کس پکې انوالو نشي تھرډ پارټي په منځ کې رانشي صرف 2 پارټي بینک او کسټمر. د کسټمر یو پراډکټ پکار دی او دغه ته هغه بینک ته اپروچ وکړي بینک هغه اپروچ ایکسپټ کړي چې صحیح ده دا پراډکټ زما څه شته زه به تاله درکړم کسټمر هغه ته پیمنټ وکړي او بینک هغه له پراډکټ ورکړي ډایرکټ. دا سیمپل زم څه دی ماډل 1 دی ماډل 1 فیز دی دا بیا په ایکسپلینیشن سره دی د انګلیش په تاسو ځان وګورئ د انګلیش دغه کدي دا کم چې ما تاسو ته ووایي چې کسټمر سیچر کې اپروچ وکړي بینک ته او بل پکې زم سره کې بل کس انوالو نه دی خو بس هغې بلکې زم سره کسټمر اپروچ وکړو بینک هغه ایکسپټ کړو چې صحیح د زما سره پراډکټ شته نو مرابحه دغه جوړ شو او کنټریکټ د دواړو په منځ کې او کسټمر پیمنټ وکړو دغه ته بینک ته او بینک هغه ته پراډکټ ورکړو بل پارټي په منځ کې رانله دې ته موږ سوی 2 ماډل 1 دی دا 2 پارټي ریلیشنشپ او ماډل 2 څه دی په دې کې 3 پارټي ریلیشنشپ دی 3 پارټي ریلیشنشپ دی بینک دی په دې کې زموږ سره بل کسټمر دی او بل څه دی بل وینډر دی دلته زموږ سره 3 پارټي ریلیشنشپ دی په ماډل 3 کې په ماډل 2 کې داسې شو سوري چې زموږ سره کسټمر آیډنټیفای کی اپروچ کی وینډر د کسټمر زموږ سره څه کې آیډنټیفای کی وینډر هغه کس چې چا سره کوم پراډکټ دی او هغه هرسي نو کسټمر دی د هغه یو پراډکټ پکار دی او هغه د چا سره دی هغه د وینډر سره دی او کسټمر ولګي وینډر ځان څه کې په خپله آیډنټیفای کی کسټمر هو بیسیکلی بینک ته دغه کې بینک به ارسه کی نو کسټمر په خپله وینډر آیډنټیفای کی هغه کس چې کوم سره هغه پراډکټ دی کوم چې د کسټمر نیډ دی کوم چې کسټمر ته ضرورت دی نو کسټمر هغه کس ځان معلوم کی هغې ته وایي وینډر د هغه سره هغه پراډکټ دی کوم چې کسټمر ته پکار دی نو پیس 2 کې څه چلو شي کسټمر اپروچ وکړي بینک ته پر مرابحه فاینانسینګ چې مرابحه فاینانسینګ دپاره چې دې څه چلو کې دې به څه پرامیس کړي چې دې به اخلي ټول ایسټس د څو د کوم دغه چې دته پکار دی کوم پراډکټ هغه د وینډر سره دی
دی وایي دا کسټمر وي چې ما خو ځان ته دغه آیډنټیفای کړل دی، اوس د بینک ولګي دې ته د ډایرکټ پیمنټ وکړي وینډر ته. کسټمر ځان له وینډر آیډنټیفای کړي، بیا اپروچ وکړي بینک ته ووایي چې ما دا کس آیډنټیفای کړل دی، دسته دا پراډکټ شته کوم چې ما ته پکار دی. نو بینک ولګي، بینک هغې وینډر ته ډایرکټ پیمنټ وکړي او وینډر څه چل وکړي، وینډر په پور فیس کې وینډر ډیلیور کړي ایسټسو د اونرشپ د ایسټس چې کوم اونرشپ دی به چا ته ډیلیور کړي، چا له به ورکړي بینک له، او بیا به بینک ولګي هغه دغه به بیا کسټمر ته ټرانسفر کړي کوم پراډکټ چې د کسټمر نیډ و. بینک خو د وینډر نه واغستو، اوس به بینک څه چل وکړي، بینک به ټرانسفر کړي کسټمر ته، کسټمر به پیمنټ وکړي بیا بینک ته. اوس ماډل 3 دی، دې کې لږ شان کنفیوژن دی. په ماډل 3 کې هم دغه ریلیشنشپ دی 3 پارټي بینک کسټمر اینډ وینډر. خو په دې کې دا ډیفرنس دی، جست دا ډیفرنس دی پکې چې په دې کې په دې نه مخکې چې موږ ماډل 2 وی پای کې کسټمر په خپله وینډر آیډنټیفای کړي، خو په دې کې په دې ماډل 3 په دې 3 پارټ ریلیشنشپ کې په دې کې به وینډر آیډنټیفای کی څوک وینډر به آیډنټیفای کی بینک به وینډر آیډنټیفای کی، کسټمر بینک ته اپروچ وکړي چې زما دا پارټیکولر پراډکټ پکار دی، نو بینک به آیډنټیفای کی وینډر چې دې وینډر سره دا پراډکټ دی، بینک به هغه ته پیمنټ وکړي او وینډر به پراډکټ بینک ته ورکړي، بینک به چا ته ورکړي، بینک به بیا کسټمر ته ورکړي. نو په دې کې زموږ سره دا دی چې په دې کې به صرف جست دا ډیفرنس دی چې په دې کې به په دې یو ماډل کې به ماډل 2 کې وینډر چا آیډنټیفای کو کسټمر، او په دې ماډل 3 کې وینډر څوک آیډنټیفای کی بینک، جست دا ډیفرنس دی پکې. امید کوم چې تاسو دا ښه ښکلي پوه شوي به یې په دې ټاپیکو چې دا موږ دومره په ایکسپلینیشن سره ووایي ټول ټاپیکو چې مرابحه فاینانس څه ته وایي، مرابحه فاینانس څه دي، د فیچرز څه دي، پای کې مونږ د څه خبره کوو، نو په دې کې مونږ بیسیکلی د سیل ټرانزیکشن خبره کوو. نو امید کوم تاسو به ښه ښکلي به پرې پوه شوي یې او انشاءالله نیکسټ ویډیو کې به میلاویږو. جزاک الله.